مغرور خو اشنا د محبت خالی نو مغرور خو اشنا د محبت خالی نو زما سوړ اسویلې هم د غربت خالی نو شپونکې هم پاس د غره نه غریب نیولې ټپې وکړې قربانې د شکرې د شربت خالی نو د 100 پیسو دپاره یو څو ځوانان وجلي د 100 پیسو دپاره یو څو ځوانان وجلي دا ځکه خو انسان نن د هیبت خالی نو بلا بلا شین سترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل بلا بلا شین سترګو ورته خپل سرونه ټیټ کړل کلرو او کبرو د همت خالی نو مننه یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو زوړ جمی ولید د رشوت خالی نو مننه یو دو مسلمانانو چې د کوپر په مسلک یو زوړ جمی ولید د رشوت خالی نو اخیری شعر د سالار صاحب چې نجیم عثمان مالی یو ړنګه غاړه راکړه نجیم عثمان مالی یو ړنګه غاړه راکړه د ښکلی په والله د نزاکت خالی نو د ښکلی په والله د نزاکت خالی نو سالار صاحب شعرونه دي چې غر د علم دی بس خو ستا غم دی غر د علم دی بس خو ستا غم دی خال دی په لنډه زنه خدای ګو لړم دی بس خو ستا غم دی غر د علم دی خال دی په لنډه زنه خدای ګو لړم دی داغ دی په زړه راکړی یاره خصم دی چې خاپیری دی پکې دا د یار چم دی چې خاپیری دی پکې دا د یار چم دی نجیم چې چرته اوسي هلته تور تم دی غزل درته وایم سالار صاحب چې دلته ټول منافقت دی دلته ټول منافقت دی دلته زړونو کې نفرت دی دلته مینه د غرض ده دلته هسې محبت دی دلته ټول منافقت دی دلته زړونو کې نفرت دی دلته مینه د غرض ده دلته هسې محبت دی دلته جمره په نوم ده دلته داسې عبادت دی مننه دلته جمره په نوم ده دلته داسې عبادت دی دلته ټول خواږه ترخه شي دلته داسې بغاوت دی دلته ټول خواږه ترخه شي دلته داسې بغاوت دی دلته تور ته چې څوک سپین وی دلته دا سړی اوچت دی دلته نور نجیمه څه دي دلته نور نجیمه څه دي دلته زړه د کاڼي سخت دی یو څو شعرونه درته نور هم سالار صاحب چې بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی ښکلي د چا به دې شي د هر سړي خوښ بنګ د ساقي خوښ دی زما بیخي خوښ دی ښکلي د چا به دې شي د هر سړي خوښ دی غریب د لوږې مړ شو د خان مې سپي خوښ دی مننه غریب د لوږې مړ شو د خان مې سپي خوښ دی علم جوړ نه زده کوې ستا جوړ ازغي خوښ دی علم جوړ نه زده کوې ستا جوړ ازغي خوښ دی نجیمه ستا شعرونه زما واقعي خوښ دی غزل درته یم سالار صاحب چې نن یې ویل ستا تصویرونه به سېزم ګلابه نن یې ویل ستا تصویرونه به سېزم ګلابه ستا د زړګي ټول ارمانونه به سېزم ګلابه ستا د لاس نښې به په سرو لمبو ایرې رقم تا چې راکړي رومالونه به سېزم ګلابه زه به پرې ستا د ارمانونو جنازې وباسم زه به پرې ستا د ارمانونو جنازې وباسم ستا د یارۍ هغه ګلونه به سېزم ګلابه مننه چې د خپل نوم سره به ما دا ستا نامه لیکله چې د خپل نوم سره به ما دا ستا نامه لیکله دغه قلم او کتابونه به سېزم ګلابه سالار صاحب تاسو ترې ډالۍ وي چې په نکریزو به مې تا ته سره کول نجیمه چې په نکریزو به مې تا ته سره کول نجیمه راشه که ګورې خپې لاسونه به سېزم ګلابه څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي څومره ساده او څومره نره زندګي تېروي دا بعضې خلک بې هنره زندګي تېروي موږ غریبۍ کمبختې داسې راګیر کړي یو چې موږ غریبۍ کمبختې داسې راګیر کړي یو چې بچي مې خدای ګو بې سادره زندګي تېروي موږ غریبۍ کمبختې داسې راګیر کړي یو چې بچي مې خدای ګو بې سادره زندګي تېروي د حال احوال پوښتنه نه کوي خدا سي وای د حال احوال پوښتنه نه کوي خدا سي وای په نشو سر دی ولو پر زندگی تیروي
بلا بدنام یادیږي ژبه د پښتو چې وای بلا بدنام یادیږي ژبه د پښتو چې وای هغه که لر او که بره زندګي تیروي نجیمه هله خپل منزل ته رسیدلی وي څوک چې بې لوره بې بستره زندګي تیروي سالار صاحب نور شعرونه دي چې تور لا چې لونګ دی جي خوښ مې غنم رنګ دی جي تور لا چې لونګ دی جي خوښ مې غنم رنګ دی جي سوال د چا نه کوم دا عادت مې څنګه دی جي قد دې د چنار عمره قد دې څومره دنګ دی جي قد دې د چنار عمره قد دې څومره دنګ دی جي غاړه در ناخلمه دا زما قلنګ دی جي قد دې د چنار عمره قد دې څومره دنګ دی جي غاړه در ناخلمه دا زما قلنګ دی جي او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جي او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جي لر او بر مې مه وجنئ هر یو کور مې ړنګ دی جي مننه او که نه پښتون یمه ځکه تور مې رنګ دی جي لر او بر مې مه وجنئ هر یو کور مې ړنګ دی جي ژوند مې د رباب سره خوښ مې دغه ټنګ دی جي ژوند مې د رباب سره خوښ مې دغه ټنګ دی جي دا نجیم عثمان نه دی دا ګورې ملنګ دی جي